Assalamu alaikum. Welcome to Zama, Kaley, Kotli, Kalan, Kizal. Bet us today, Kaley, you will be the Mukabani bus. Mujo, Gordi, Kinos, you, Mujiz, Amalgaru, Sabu. Let's go, Shapulego, you Malgari, the Indizor, the Roni, you, Noshara, Purisu, Leshkorde, Trip Nosharde, Lubevich, Amalgaru, Sabu, Gilish, Shapulego, Namalgari, Malgari, telephone courage, and it's their cousin, Mustin Rogo, to Harivich is a summer. Bus Motem, my 2 years, a pretty Mush will order you, Bus Norbus. میچ زاد دو خپین ز لاس منټو چارو سی روسی ملګرو سره به غاب شپ ولګو او بس مشترب در ټول مسافر ته داو سلام اره کا شیخ ماشاءالله چشمیری ډیره زبردست دی چته نه رغلی امریکای نه دا بس رغلی دی بس یو ددا دی جوړی رغلی صحیح ده د سوي چې بس رغلی دی ها ریبن دی او ریبن ا ته خوري ریشی لګی دی کنه نو ریبن شوک مشته دی کنه اس ډیر لګا ما غنه کو خو لکاسه دو دشمی وی نو بس هزار شو وروي لګا وا توم لګا ولی دی نو څنګه تر پسی نو ولګا وی ما سره خو ماشاء الله الحمدلله خو کافی دی ما سره او بس ډیفرنٹ ډیفرنٹ ټول مسافر ته بس داو سلام ابل ابل روسی ابل ته می دو تیوري کړی دی ابل ته می دو تیوري کی ما به دوو چی کړه نن په کې تشمو کې مې ملګرو سره غاب شاپ ولګو شیخ وا خبره تا کوم غره تا خو ټیک ته دا تر وړي وې مو ولا دا غو غر سو سو تو کا پکې پرتی دی الحمدلله درې تو کا یو به دی کی دی او یو دا په شاو شي کوم یو اجه یا او نه نه تاسو تشمیر خدا لکه د سي توي مخ مو توبیک صحیح دی نه نه هغه نه چې کوم نه پولیس ولا دغه پولیس ولا دغه دوبه کې زیات راشي کنه دغه دوبه کې دوبه ولا دی کنه دو او بالکل تاسو ټول مسافر ته مشتره مره دا وسلام شاو پکنه درګه مړه دا دې بل ځون په سره چمبړ کړه مو یو ویلاړو شپه سر کوا ها کنه نو بس مې چې زما لګر سو به غاب شپه لګو بس دا میر راکته ده په سر پرایس سو دا 100 ډالر کې شي وی آل دا ډالر دی کنه یو ایس کې ډالر دی کنه پون دې مې سر کوا لکه ته سپارو دی ها رغلی دی واسه مې اور ولګا ول چې زادرې کوي دا اصل کې ګوډي موډي کې خاص دغه مواسه وچه ول مې ملګر زو به غاب شمه لګو خدا چې کله موږ به بګونو ته چکار وایو کنه لکه پتی ګول بابا ته خیر سره یا ماز بابا ته بودر بابا ته موږ کله بګون ته او به موټر سایکل ټریپ وي بالکل خو موږ سم اوس لږیاخت نو اوس فعلا نشته هو بنه ا موټر سایکل باندې د دوه چې کنه نو پاستر ګومنه به شګي مګینې درسي یو خو بس لکه سترګې بده سیف لکه دوړه موډه به کنه نه وځي کنه ګوډي کې ضرورت نه وي خو موټر سایکل ته مې ضرورت وته وي کنه دغه مواسه چول نو مزارو شکاپ ماز شي حدیث را دی لګا مطلب چې لغون کې خپل دا لوک لایک د سګی لجو د سټایل مایل لج برابر نه سټایل بوی و درې مې نه لګا دا اوس خوستا ماشاءالله چشمیری زبردستی لګا ولې دې سره دې سره ته چې کوم دا خ زبردست پینټ شرټ و غیره دا کنه نه پینټ لګا مطلب نه کو نه لګا کلی کې مطلب دا چې کورنر راو ته څه له خلق بسی چې دو کوم دې نه ګورارو لو ک جمیکان رولو کس شهرو اصل کې زه مو ته خو زو لکه بودرتی بس زه لکه دا پردا لج دسی کده میرا غارو سیمنه او دا سټایل مل لکه مو شوک مو کنشته زه کو زه په تاور نه می سودا کو سودی سودا ګرزو ګرزو سټایل مو شوک نشته کنه سټایل څه خبره ده دا شل دوبه مو نشته خو ستا کیشي نه نه خبره یو منټ کړه مو ته راو ګره ګوره ته دا لکه مطلب دا چې یو منټ ته زه دې کله زه چې جیره می رسوم نو دا کو سور نو سی نویدا الکه سو تو کا پښوا سو تو کا سې نو مای وی کنه او تو کا دو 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 شل کیس ما کریم په بونی ولګی او ولکه کنه او کله وسسو کی کله وسسو کی نو لکه خو استکای را خو استکای خو بس بهر حال ار چ خپل مرزی نه مشتا کی هغه کی نه کو لکه خو مې ولکه دا سودا سټایل چې دا به دومره دی پرسه دی او مې سټایل مې شوکی نه یو بس او کزه ته دا لوک لایک لکه داسې کوم لږ چینج کوم دا نو به به مزه ونه کی چې زه ته په خپل مطابق ډیر مې رمونی ډیر مې رمونی ډیر مې رمونی او بس ټول مو سپورته مشتر په بس دا وسلم او بیرو هالو کوم ځای اچھا بدل تک ووٹ کی ویلوڑ یوزا ہاں بس مے ملگر رور سرو مجھے نہ خبرو کہ غلطی شی خالق اور شیخ اور سات تریا بار اور سی کوم ملگرو جی کمنٹو نہ کڑی اگے جواب نہ ہاں جوائن دی او در ہاں تو خدا سے بولے نور اس کو ہاں نو تو سی نور کلا بیا ز پ ڈرائیونگ منو بیا دی پلے یولوس منی موبائل بھی بیا غلی دے کمنٹ مے نہ شو گدا ایل حسین ای جی آئی تھاٹ یو واز ناٹ ویل ماجد خا تھینک یو ویری مچ دا ایل حسین دا کمنٹ کڑا شازیب فہد علی لجبر حسین جی سی بی جی ماجد لوکس لوک لائک 007 جیمز بونڈ واو ڈیرا میرا مونی ڈیرا لائک بروسینا جی سے بدنا جیمز بونڈ جوڑ گو ہا جلدا سوکتے جیمز بونڈ ایکٹر دے کنا ناصر خان خٹک شاہ نواز خان ای چی ماشاءاللہ ماجد لوک لائک امیتاب بچن ڈیرا میرا مونی امیتاب بچن خو جیرا نشتا کنا امیتاب بچن مڑا سے یار سو گولین علی خٹک ای چی الگ ماجد اسم
چکم ده نو نانا پټه کری علی خټکی یاره ټول د نیکټر اکټری د نن جوړ کو عمر زلنګ سلامږي مشید خان ایمی امدادی جره ک ماجید نن خو بل اندوس کی نو بس زکه می دوجی فرست ټایم د تشمیم مو شو ولش می طبیعتم خراب ته سلاودین خټه خپای ملش مونږ نه سلاودین خټه کی جدا خو ماجید چکم ده نن یرو لاگی وکیل سیب زوړه ته خا جره میرا بونی جره وکار حسین ای جی ته خو سام ویلنی الکه د ویلن جوړ کو وکار ها ویلن او دا بدمش نی وی فلمونو کې هغه شی وی ها مرګونه مرګونه شی اخری کې بخپل مخ مارا اوکری امان خٹک سلام کی لکی خانی روز اختر ای جی ہیلو وسیم زیب ای جی شیخ لوکس ویری نائس خا سید احمد شاہ وی دبزل المجید خان اقبال خان سلامونه کی اجی ایات خان سلامونه کی او محمد جنید وکی ٹائیگر اختر نواز محمد کبیر ارشاد خان دا ټول ملګری ډیر ډیر دا سلامونه شیخ نن ټول کمنټونه ته بانک مار ټلیفون ټول ته دی پورې نو مغل شکور ده کنه هغه کور مسله ده تازه ګول جبرئیل غټک سلام علیکم السلام او عمران علی خالد زمان خان شاید امید سیب ټول ته سلامونه سپایک ګولد سلام کوي وعلیکم السلام ها دا سید زه ها شیخ نن ټول هغه توبونه ده چشمی دې سوله کوي چې نن ټول خلق تو یو دی مړه او به بو سوچي ته ژړل تانګ یار اله کې شیخه په یوه کې مونږ بری دې امر ته یو خان دا واچو واچو مړه دا بل خلق مینه بری دې کنه اله کومه ربونی وکي چې پوزېټیو کوم یو خو میاسي ګره نېګټیو ما کوي یو خو یاسي خپای ما اوس ته اوس ګره اوس پدی کې دې شل دې بل راو ګره لجو پدی اندوس کې دې شل یو کپا چشمو کې صحیح لګیدو زاوست دې دمو ولا ولا ګوچ دې کې څنګه لګي ته دا پری دو دو دمو ولا اوریجنل دي نو دو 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 په جنا پارک کې مې اخستی نه دو دو نمبر ورک شل لري شه دو نمبر دي راو ګره دې پلوسه ها ما دا ګوچ دې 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 دو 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 مخته پور ټیک دي او بل دا شي بس غاب شپ مولا ګو بس چې سوزا سره بل رولو رولو ټول مو صبر ته مشترب نه ودا وسره غلطي شي او مفي غړو او دماخلو به به ان شاء الله خیر سره تاسو په سره خاجي بس دا وډی کې غونډه کې لږ شورت غونډه کې ویډیو مو کوله او بس دینه مخ کې مو دوا کلیپ او ریکارډینګ کړه بدمګل روانداله کا تمہاره بدمګل وتر یاره ورسی کنه او ټول ته ډیر ډیر دا سلامونه او مو یا بس دغه ته شورت ویډیو ته پکې کله کله کو او نن بس دی اتوار ریز وا سنډه تقریبا وای چې دوینی می نه او شل دی پوزا 2 بجې ټیم ده او مو یو چې تروانګی ده د خیر سره نوشار ټریپ ته او بدامګل روان ده غریب ده په جابې کې چې تا کار ماري لګې کړه کوې مویل ته کې وای بدامګل او ټول ته مو یو طرف نه ډیر ډیر دا سلامونه او بدامګل نه پکې و درایو شارټ غونډې کې دا سلامو کې بیا وسیو ګره پیدل روان ده په وینې ده شیخه بدامګل ویډیو نه ده پوی نو سره ونه دې به ګرځې لې موږ وبلی سره ونه ستړی دا غجبې نه پیدل را خوشاله دي په موټر سایکل دی وړي وړي کېونه سه ونتي هغه په غلې ملي ولې نه وي داسا پوی نه ده هو سم پوی نه ده اشاره ورته وکړه شیخ ولادت نه وته اے بدامګل چیر تا روانی مونگا آغا زینا گورا کیچ کرده وی خواه سور گی روانی چی تا روانی؟ چوٹی شوا؟ چوٹی شوا سنده پیدل رو لی؟ اوکنه آفرین ورزش تی کیجی خواه زبردست درست ورزش مکیجی او لر ده منه لر خود ده او دا مجید چی تاس رزا پا خواه وانی اولا گم بس ما خبره پا گرزه کی بی وقت رانو یو منت خبره پا که گو گنا مجید کار دکی لکه چې کوم کار ته ویر کې دی بورینګ کنه دی کوی نو دا به صحیح کار مور به صحیح کوي کنه اسه غاب شپ نه صرف خټه دا دی کار لوش نه دی صرف روټه بخری نور دی تا نوم نه دی او دای سولو دی نه ودرې می نه ته راو غره څنګه روټه بخری مطلب چې کوم پیسې ته ته ملوي یا به د کنه کیږي نو خود بوسینو دا کور بو پری لګی چټه ته په ځای نه خلګه کور کور په پری لګی بیا بالکل په پری لګی بیا چې ده سره ها خدا خپل باس یک دی نه جلې بوله بدل جیو روزي دا شیخ ابدم ګل چې هغه خپل خان دی کور کې هغه برمه ګیره وکړه چې ما میزال ګیرو مړه مړه ما جی چې ګیرو کړه ابدم ګل
اوچا دا ونی انا زید دم اوچو تو چاغي بدل تمو نه غچ شای شو نو بده غول مو تو ټوله ورسیدو نا دم ګل سکه کلی ته منډه دیر کو غسا نه نه څه څه ستړی مو یو کور دل چې کسې خو راساکین چا کار و دیر کو یونس خان ته سلام کوي پرتګال نه علیکم سلام مو له طرف نه ټوله یونس خان پیژنې کنه څوک ټوله مو سپور دیر دی یونس خان کنه کلی مو خلک یونس خان دیر دی کنه نه یونس خدا غي امین خان مزه او بالکل وې پیژنې ښا سلام ده تکي ټوله ته دوا سلام ټوله مو سپور ته مو له طرف نه ها بس دا وو لگا سجاد علی ته سلام کوي عبد درور خلیل پټي ولا وی پیژنم وی دی لایبو ها او مله طرف نه دوا سلام قبول کی پنیک واخ کی او دی خیر سره وو بدم ګله بس اجازهت بدنه وغورو بس ان شاء الله دلک دغه عبادت انتظار او بدغه رول او بس مو یو وسو سودی خیر سره بیا کور مده نو چې زر لوډ شو زر واپس رو شو بس دوا سلام ټولو طرف نه ها بس اجازهت غوړو ملګرو الله حافظ او الله پامان لری سیکنډ دوسه